बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चारसदा प्रॉपर्टी ऑनलाइन सेल का तरफ ना नन वलाड़ियू मर्दान गयुहान के गयुहान के नाम से कतेश है महामख अल सैयद लिबास बुटीक दूसरा वसी पार्किंग देख खुले एरिया द जबरदस्त मार्केट ना खुलो एरिया पर के खड़े रहेगा और दिल के मंगर आगलियू अल सैयद लिबास से कम देख आगे तराजू तो सब बता ना खाई जो दिल के मंगर सेल रहा है तो मत लू ना सुबह रहे ना जुहान रोड नहीं ना कमा एरिया जिक जुहान रोड एरिया ना ता मंगर अल सैयद लिबास ता और बुटीक ता वर्द नहीं लू दादा एक पला कमा एरिया ना ना तकरीबन 30 मरलों के दा यो बुटीक चले या कम ब्यूटी पार्लर दे या ताकि कम सेल रिंग दे तो आगा 10 मरलों के लिए जी दा यो ले सेटअप ते खुले सेटअप ते सिंगल जी मंगा तास्तु भी जिदा पर 150 मरलों के लिए दा अलसे ये बुटीक चिकम दे लिबास बुटीक चले नो दादी कदल के तासु दे ना मोनोग्राम को रहने बाकी दा तासु कतीसे दा 30 मरले के लिए दा जाए चिकम दे मालिकान चिकम दी नो दागी इन्वेस्टमेंट चिकम करे दे नो कारोबार खुद को ले रवान दे वो दस वजूहात तो दवा जना ये दाखल से तब चले नो दा खत्म हो लगवारी तासु को करे नो देखे स्टिच अनस्टिच तैयारी कपड़े ना जोड़े कड़े कपड़े हर किस्म कपड़े मौजूद ही और कता सुधे क्यों बोल रहे नो बाकायदा दबदुनो तखादो और दागे ने अलावा चिकम दी आम किस्म जामे चिकम दी आगा हम दिलते मिलावेगी चिकम दमाशुमान जामे दी का मिसाल मंगो गुरु खुदा वटो जामे दी का दनारी नो दी और क द जनानो जामे दी नो आगा तैयार मिलावे दी शी दागे ने अलावा तब सुधे बूटी के लिदेश है अल सैयद लिबास बुटीक चले नो दा पर देर शुमार लो चले ता मालिकान वही चेहरा कारोबार खुदम करवान दे खुद से वजूहा तो द वजना दी चिकम दा सेटअप ते नो दा हर सवल ग्वारी नो दे टीम के मंगा आए हल को ता चिकम खलक तैयार कारोबार ग्वारी द कारोबार चिकम दे दे के सिंह जमा ता सो वेज तैयार जाने द वदुनु द खादो और आम इस्तेमाल जाने द तैयार ना जोड़े करे दोनों किस्म द माशुमान द सरोवर किस्म मिलावी दीशी परेशान के देखे द चपल हम फल से तपते यानी कि वाकई द जियो बूटीक पर हकीकी मानो के बूटीक के ता सुदा चपल गोर न दा उम यो खुले सेट अप ते देखे द दी देखे द वदुनो और आम चकम केड़े उठान वगैरह न आगा मिलावी दीशी द मैंने अलावा तुम कदा से देखे मख तिलाचू न देखे द सरो द पारा द नारिनो द पारा हम दिल ते के मंगो गुरु रुदा द माशुमानो जानी दियो ते के कदा से मख तिलाचू نو دا د نارینه چې کوم جامې دې سړو دا هغه سیستم کې دي دلته باقی دا د سره د درځتو چې کوم ګندلو لپاره هغه سیستم هم پورا دی کدا غې نه علاوه را شنو دی خو تا هر قسمه ورایټي د جامو د نا جوړو کړو جامې چې کوم دي دا به ټول ورایټي موجود ده او بهترین ورایټي خپل سیټ اپ کې که زما په خیال باندې ګورونو د دې چې صرف دا سیټینګ چې کم کړی دی په دې ډیر شمالو کې کم ډیزاینینګ شوی دی کم سیټ اپ ته نو دا زما په خیال زویم چې دا دا کم از کم د کروڑ روپو باندې به دې ټیم کې ونه کې د دې نه علاوه کومګه دا سره شونو دا د زنانو چې کم جامې دی یا نا جوړې کړې جامې هغه دی دغه نه علاوه د ماشومان جامو غټه ورایټي تاسو ته ملاوي دي چې تاسو دا څو ګورئ او دا ټول سیټ اپ چې دی نو دا ډیر شمالو کې ریږي دګه منیارې د پاره هم سیټ اپ شته د تیارو کپړو نه د نا جوړو کله کپړو نه او د ماشومان د ویو د کپړو نه علاوه دلته د منیارې خپل یو سیټ اپ دی چې کوم پرفیوم دی یا نور څه د منیارې د میک اپ سامان دی کوم کله د مین ګلیو ګورو تاسو داسې کته چې دا ډیر شمالو کې دا ټول سیټ اپ دی د مالکان د سبجوهاتو د وجنا دا سیټ اپ دی خرڅي د دې ډیماند دی کوي چې را مونږه دا دې سیټ اپ چې کوم دی دا مونږه په 1 کروڑ روپے باندې دا دې سودا کول غواړو دې کې د دې دکان چې کوم کړی دا د دې 150 مالو 50,000 روپے ماهانه کړی دا 200,000 روپے دی 90 کروڑ روپو کې 200,000 روپے دی مالکانو سره تیارې پرتی لري چې کوم بیان مونږه وتوایو ایڈوان او د 30 سالو لیز دی سره لې 30 د څو کالو کې دا مالکان په دیوان نه خالي کوي
که داسې وګورو نو ډېر لوی وسیع ورایټي ده، زبردست سیټنګ دی. که چتونو ته وګورو نو هغې لا ښکلی انداز کې دی سیټنګ کړی دی، زبردست سیټنګ دی. او که ګلکارو ته وګورې، لرګي کار ته وګورې، سیټنګ ته وګورې، نو هغه لا ښکلی دی. دې کې دننه چې مونږ دې خواته لاړ شو نو دې کې دننه خپل د رهایش ځای پکې شته، د کم ملازمین دي. د هغې نه علاوه دې کې دننه خپل دفتر دی، چې کوم د دې بوتی چې کوم غټ سیټ اپ ته دی، یعنی دیش مالو کې دې کې کافی ملازمین هم کار کوي. نو د هغې دپاره دفتر او رهایش ځای هم شته، کچن، باتروم وغیرہ. او د هغې نه علاوه د درجیتوب دپاره پکې بل دکان دی، او دننه پکې یو چې کوم میک اپ وغیرہ کومې نادیانې جوړېږي، بیوٹی پارلر سیټ اپ پکې هم دی. دا ډېر شمار لو کړي، او دا مالکان غواړي چې زمونږ دا ځای چلې دی، نو دا په 1 کروڑ روپو پورې دا خرچ پی شي. دې ځای کې چې کوم خلک خواهشمند دي چې تیار کاروبار څوک غواړي، نو مونږ هغې ته دا وایو چې که څوک دې کې تیار کاروبار غواړي چې ما ته لاس سره تیار کاروبار ملو شي، نو ډېر شمار لو کې سیټ اپ ته، وسیع سیټ اپ ته، د ماشومانو جامې، د غټو جامې، تیارې جوړې شوې جامې، نار جوړې شوې جامې، او د هغې نه علاوه بیوټی پارلر پکې شته، د درجیتوب دکان پکې شته، دفتر پکې دننه دی، د رهایش دپاره پکې ځای شته، او د هغې نه علاوه خپل سولوال جنریټر دی پکې، داغون سیټ اپ په تیار په تیار بدر کوي په 1 کروڑ روپے. د هغې نه علاوه 2 لک روپے د کې د 1 کروڑ کې مالکانو سره په بیان کې هم پرتی دی اډوانس کې. د هغې نه علاوه ماهانه ردی 50,000 روپے کړی ده. د هغې نه علاوه د 150 کالو دی سره لیکل دي چې 150 کاله پورې به دا د مالکانو د دې نه غواړي. چې څوک هم خواهش لري نو هغې دې کې باقاعده راتلی شي، او دې سره سودا کولی شي، او تیار کاروبار هغه شي. ډېرو خلکو مونږ سره رابطې هم کړی د بار ملکونو نه چې مونږ لالته یو تیار کاروبار وګورئ، چې مونږ دلته بس ټول عمر په بار تېر شو، اوس مونږ ځو خپل ملک ته چې ځان له خپل روزګار شروع کړو. نو د 1 کروڑ روپو ما څنګه وایي چې د دې صرف د ډیزاینینګ په 1 کروڑ څوکونه کې، که څنګه تاسو ګورئ نو د ډیزاینینګ د دې صدا شوی د لرګي کار، د المونیم کار، یا د دې بره سیلینګ چې کوم شوی، نو هغه د 1 کروڑ روپے باندې نن وکړي ناممکن. نو چې څوک هم خواهش لري نو رابطه کولی شي، دې نمبر به مونږ اچو. د هغې نه علاوه که څوک یې خواهش نه لري نو دا شیر کوي چې هغې خلکو ته ورسي چې څوک خپل ذاتي کاروبار شروع کول غواړي، او تیار کاروبار، تیار نوم باندې غواړي، نو السید چې کوم لباس بوتیک دی هغې کې تاسو راتلی شئ. 1.5 مالې دکان دی. دغه شانتي دی سیلم لگولے پا کپڑو وانے، نو آگا خلقم چکم خلق دا ودونو دا پارا، دا یخنے دا پارا، گرمے دا پارا، او دا مختلف سیزنو دا پارا، مختلف پنکشن دا پارا، جامعہ غشتل والے، ارزان کپڑے، او سوداگانی کول والے، نو سیلم دی سا لگے دلی ری پا خوب ریٹ ہے، پا خوب سیزنو باندے، دا ما شمانو پا جامعہ ہوں دے، پا ہر کس میں سیزنو باندے سیل لے، نو ہم رات لے شے سودا خریدار علم، او ارزان سودا دان لاغشتے شے. دا شہر کے چاہے خلق تورسی چسوک دے کے دلچسپی علی جی.